السلام عليكم جايز، څنګه چلې ښه جوړې؟ امید دي ټول بخې. نن مونږ چې کوم ویلوګ جوړ کو خپل کلی ښکلا ورکې راوسته، مونږ خپل کلی پټي خپل لغه راوسته. مونږ سره چې کوم ملګري د دې چینل مشر دی، هغه مونږ ته پرمیشن نه کوي مونږ له یو ویډیو دلته جوړه کا، ما ورته جوړه کا او انشاءالله اپلوډ کیږي به ډېر زر. دا ویډیو خوښه شوه نو لایک کړئ، ملګرو سره یې شیر کړئ. جنگل صحرا پروت دریا ہنستے گاتے چہرے خوشحالی ہے ہریالی ہے گنگناتے چہرے تو پھر خوشبو خوشبو کو چکھتے